د سبا ټلویزیون ګران لیدونکو او د زمين خبرونه مینوالو سلام پر تاسو. هیله من دیم چې تاسو جوړ خوشاله او روغ اوسئ. یو ځل بیا هم د یو بل زمين خبرونه سره تاسو په چوپړ کې یو او غواړو چې د افغانستان د طبیعت ښکلا تاسو در وپیژنو. په کوم ځای کې چې موږ دوستانو تاسو پوهیږئ چې هغه کوم ځای دی؟ یو د هغو ولسوالیو څخه دی چې په افغانستان کې تر ټولو ښه طبیعت لري. نوم یې درته نه وایم. خبرونه له همدې ځایه پیل کوو، خو کرا کرا پورته ځو تر څو چې آخري ټکي ته ورسېږو، او په هغه وخت کې تاسو حتما پوهیږئ چې موږ په کوم ځای کې یو او د هغه ښایسته طبیعت د افغانستان په کوم ولایت پورې تړلی دی. فقط دومره درته نقل درکوم چې د هیواد له ګرمو ولایتو څخه دی. مګر هغه لیدونکو چې تېره خپرونه لیدلې وي حتما پوهیږي چې زه په کوم ځای یادوم، او هغو دوستانو چې لیدلی نه وي د دې لپاره چې پوه سي نو د خپرونې تر پایه باید زموږ سره واوسي، خپرونه وګوري، او حتما د ښایسته ولسوالۍ چې د یو ښایسته طبیعت لرونکې ده چې موږ بیا هم د افغانستان یو ښایسته طبیعت تاسو ته درپیژنو، شاید ورسره آشنا سئ. مګر خپرونه د همدغه ځایه پیلوو. زه نه پوهیږم چې زموږ همکار انجینر چیرته دی. آیا تاسو پوهیږئ ګرانو دوستانو چې انجینر چیرې دی؟ پوه سوم. پوهیږئ ګرانو دوستانو چې چیرته دی؟ هغه بله مرتبه چې راغلی و د سیند غاړه یې خوښه سوې وه، حتما د سیند غاړې ته راغلی، خو انجینر صاحب پیدا کوو او په هغه ځای کې ناست دی. د هغه ځای د طبیعت د ښکلا په اړه چې ځان ته یې غوره کړی، مخکې له دې چې موږ راسو هغه هلته تللی او له هغه ځایه خوند اخلي، تاسو سره شاید خبرې ولري، او بیا ځو هغه ښایسته ښایسته ځایونه مو چې تاسو ته وویل تاسو ته درپیژنو، له موږ سره واوسئ. ګرانو دوستانو، انجینر مې پیدا کړ هلته دی. پوهیږئ چې ولې انجینر هلته تللی دی؟ د دې دپاره چې د طبیعت د ښایست څخه، د سیند د ښایست څخه، او د سیند د آرامش څخه ګټه واخلي. که چېرې تاسو هم غواړئ چې هغه ښایست انجینر د هغه په لټه کې دی استفاده وکړئ، نو زموږ سره پاتې سئ او یو ځای ځو او هغه ښایسته فضا چې هلته ده له هغې څخه خوند اخلو. وګورئ چې څومره ښایسته او لیدونکې فضا ده. د سیند غاړه ریګ، د سیند آرامي، پل څومره ښایسته دی. نو یو ځای هغه فضا چې ما درته وویل تاسو ته درښیم، وګورئ چې څومره ښایسته دی. د سیند آرامي، او غواړم چې تاسو د سیند آرامۍ سره آشنا کړم. ځئ چې په ګډه سره یې وګورو. ګرانو دوستانو، وایي چې لرزانک پل دی. ځئ چې وګورو چې په رښتیا سره لرزیږي او که نه، او په ګډه سره یې امتحانوو. ګرانو دوستانو، څرنګه چې ګورم، هو، لرزانک خو دی، څومره ښایسته دی. ګرانو دوستانو، کله دغه ځایه لاندې وګورو او خوند ترېنه اخلو، په واقعیت سره لرزانک دی. هو ګرانو دوستانو، لرزانک خو دی. ګرانو دوستانو، لرزانک دی. په بیرته راستنېدو کې دلته حتما انجینر ته جزا ورکوو. هر وخت ما ځوروي او له ما نه پټیږي، او زه باید په هغه پسې وګرځم. نه، نه پرېږدو، او باد لري چې موږ تاسو په ګډه د دې ښایسته طبیعت څخه خوند واخلو. بیا انجینر ته یوه جزا ورکوو. صحیح ده دوستانو، په ګډه سره جزا ورکوو. ګرانو دوستانو، په مجموعه کې د افغانستان کلي ډېر ښایسته، او هر منطقې ته چې لاړ سئ ځانګړی ښایست لري، او دا منطقه دومره ښایسته ده چې څومره ستاسو فکر کوئ د غرو څوکو ته ګورئ چې واوره ده او لاندې ټول ښایسته ځنګل دی. اوس پوه سوئ چې چیرته یو؟ اوس هم نه پوهیږئ؟ اتمن پوهیږئ. ګرانو دوستانو، کله چې زموږ خپرونه مخکې لاړه شي یا د خپرونې منځ ته ورسېږي هغه ځای چې موږ تاسو درپیژنو، تاسو باید شاید پوه سئ او هایسته هایسته د انجینر صاحب خواته ځو. خو انجینر صاحب ته نږدې کېږو او هغه هم خبر نه دی. موږ او تاسو مخکې ځو. راورسېدو هغه ځای ته چې انجینر باید پیدا کړو. څومره ښایسته دی، ریګ ته وګورئ، د سیند غاړې ته وګورئ، څومره ښایسته آواز لري سیند. ګرانو دوستانو، که چېرې تاسو هم دلته واوسئ خوند به ترې واخلئ. ریګ ته وګورئ څومره ښایسته، که چېرې تاسو هم وئ حتما مو خوند ترې اخیستی. خو انجینر صاحب مو پیدا کړ. هی انجینر صاحب، انجینر صاحب، موږ له کومه کومه ځایه تا پسې ګرځېدو، څو چې دلته مو پیدا کړلې. ښه او ارامه ځای مو خوښ کړی و، د سیند غاړه، ریګونه. څنګه یاست انجینر صاحب؟ ولې هر وخت یوازې یوازې ګوره انجینر صاحب، هر وخت مو له یاده وځي. زموږ دوستانو ته سلام وکړه. سلام وړاندې کوم ګرانو لیدونکو ته. د دې ځای طبیعت ډېر ښایسته او لیدونکی دی، او ما دا ساحه د سړک د پاسه ولیده چې ریګي ده او ډېره ښایسته معلومیږي، او هغه پل څخه چې تیر سوي یو ډېر ښایسته و، او ومې غوښتل چې د دې ښایسته ساحې څخه لیدنه وکړم. انجینر صاحب، د په حق له حتما غږېږو، او هغه شی چې ډېر زیات مشهور دی
او باید زموږ دوستانو ته وویل سي. هغه دا ده چې زموږ ګرانو دوستانو ته ووایه چې کله چې تاسو دلته راغلئ او له دغو ښایسته ریګونو څخه ګټه اخلئ، د ریګ تشکیل سوي مواد کوم دي او څرنګه ریګ منځته راځي، تر څو زموږ دوستان هم په دې هکله پوره معلومات ولري. ډېر ښه سوال. په مجموعي ډول اوبه له ځانه سره یو څه مواد راوړي چې هغه ته د سیند لاندې وړنې وایي، چې دا د سیند لاندې وړنې غټې ډبرې، جغله ډبرې، ریګ، میده خاوره او غټې ډبرې چې د ګروال، پیبل، کوبل، سند او سلت په نومونو یادیږي. او دا داسې تشکیل داسې دی چې او دا غټې ډبرې چې د اوبو مخ ته راځي د وخت په تېرېدو سره له منځه ځي یا نیمې کیږي، د سیند منځ ته بځي او د اوبو په وسیله دا سولیږي او مدوه شکل ځان ته نیسي. هو صحیح ده. او د ریګ تشکیل داسې دی چې د اوبو په نرم حرکت سره او ډېرې فاصلې ته ضرورت لري چې ترې څو داسې میده شي او د ریګ شکل ځان ته غوره کړي. نو په هغه ځای کې چې اوبه آرام حرکت لري ریګ منځ ته راځي. انجینر صاحب، د ډبرو د ماتولو څخه ریګ منځ ته راځي او د اوبو د حرکت له امله ډبرې ماتیږي او د هغوی د وړلو له امله ریګ منځ ته راځي؟ هو صحیح ده. ګرانو دوستانو، پوهیږئ چې ریګ څرنګه په لاس راځي؟ نو باید څو شیان یو ځای سي او یو ښه شی منځ ته راسي. نو کله چې ډبره یو له بل سره لګیږي نو هغه ماتیږي، ورو ورو د اوبو لاندې ځي او ریګ ترې جوړیږي. نو هم موږ او هم تاسو د هغه د لیدو څخه خوند اخلو. انجینر صاحب، زه غواړم څو شېبې د اوبو د آرامۍ څخه خوند واخلم. انجینر صاحب، د اهواز په هکله چې څه هغه د اوبو وي او یا په فضا کې د الوتونکو په څه شکل منځته راځي، په هکله به یې وږغیږو. وګورئ، کله چې اوبه د ساحل پر غاړه لګیږي یو اواز ورکوي، نو ګورئ څومره آرامه اواز دی. دوستانو، تاسو په دې هکله څه وایاست؟ تاسی پوهیږی چې طبیعت ډیر شایسته دی او هر څه چې په طبیعت کې دی ټول شایسته دی، که څه هغه آواز وي یا بل څه، او د انسان روح ته آرامي وربخشي او په واقعیت سره خلک له هغه څخه خوند اخلي. ګرانو دوستانو، که چیرې غواړئ چې آرامه روح ولرئ، نو هڅه وکړئ چې د سیند غاړې ته لاړ شئ او خوند ورځنی واخلئ. او تاسو کولی شئ خپل کورنۍ سره هم راسئ او د ساحل د اوبو آواز څخه او د آرامۍ څخه خوند واخلئ، چې دا آرامي انسان ته آرامي وربخشي. او انجینر صاحب دغه آوازونه راتشتېدلی دی او د سیند تر غاړې ناست او له هغه څخه خوند اخلي. تاسو هم راسئ او له دغې فضا څخه خوند واخلئ.
که څنګه انجینر صاحب هو تاسو د آرامي احساس کوي ګران دوستانو په کوم ځای کې چې موږ ولاړ یو هغه به تاسو ته انجینر صاحب در وپیژني چې له دغه ځای سره آشنا شئ او د شایست څخه یې ګټه واخلئ کولی شئ چې له دغه شایست ځای نوم ورته واخلئ چې ډېر شایسته طبیعت لري د جغرافیایي موقعیت په هکله دوستانو ته ووایاست هو دوستانو دا شایسته ځای د کونړ ولایت دی چې د افغانستان په شرق کې موقعیت لري د کونړ ولایت دی دوستانو وپوهیدئ دا د افغانستان په شرق کې موقعیت لري موږ مخکې تاسو در پیژندلی وو او له شایسته ولایتو څخه دی او انجینر صاحب به نور زیات معلومات درکړي دا ولایت د افغانستان په شرق کې دی او دا یو سرحدي ولایت دی چې د ګاونډي هیواد سره پوله لري په همدې ډول چې معلومه ده افغانستان ډېر شایسته ولایتونه لري دا ور مکنر تاسو ته غوره کړی دی تر څو تاسو ته د هغه ولایت یو څو ځایونه در وپیژنو او له تاسو سره خبرې وکړو د کونړ ولایت د هیواد په شرق کې دی او له غرني ولایتو څخه دی د شایسته او درو لرونکی دی او تک شین دی د کونړ ولایت د جنوب او شرق لخوا له پاکستان سره سرحد لري او د شمال له طرفه د نورستان ولایت سره هغه پاکستاني منطقې چې د جنوب او شرق لخوا سرحد لري د باجوړ دیر ګنداب او د چترال په نامه یادیږي دا لیدونکی ولایت د غرب له طرفه په ننګرهار همیشه بهار ولایت پورې تړلی دی دا ولایت د یو ښه هوا لرونکی دی د یو غټ سیند شتون د هغه ښکلا نوره هم زیاته کړې ده د کونړ په ولایت کې مختلف قومونه ژوند کوي چې مشهورترین او ډیر نفوذ لرونکي خلک یې د صافي قوم دی د دې ولایت رواج په هغه ولسوالیانو کې چې هغه ولسوالیان د کونړ بازار ته نږدې دي یو رقم دی دا ولایت غرونه او ځنګلونه پوښلی دی د دې ولایت ځنګلونه ډېر لیدونکي دي د دې ځنګلونو مشهورترین لرګي ارچه لرګي دي او د ښه کیفیت لرونکي دي مګر په افسوس سره چې دا ځنګلونه په درې لسیزو جنګونو کې ډېر زیان لیدلی دی او دا ولایت د مېوې لرونکي ولایتو څخه یو ښه ولایت ګڼل کیږي دا ولایت کولی شي چې چهارمغز انګور ګورګورې شنې بویي سیب توت نارنج او داسې نورې مېوې کولی شو نورې مېوې هم په اسانۍ سره پیدا کړو د دې ولایت خلک د بزګرۍ نه بعد له مالدارۍ سره مینه لري پنیر شودې مستې چکه او داسې نور تولیدات په ښه کیفیت سره په اسانۍ سره لاسته راوړي د دې ولایت رواج د ننګرهار او لغمان ولایتونو د رواج سره ډېر شباهت لري خلک یې زیاتره کمیس پرتوک پټو او پکول به سره وي او ښځې هم په دې اخر کې د پنجابي کالیو اغوستلو سره مینه پیدا کړې د دې ولایت اوسیدونکي وایي چې د پنجابي کالیو رواج په دې خاطر دی چې دا ولایت د پاکستان سره ګډه پوله لري او همداسې د درېو لسیزو جنګونو په دوران کې دوی ډېر تګ او راتګ کړی دی معمولی ژبه په دې ولایت کې پښتو ده مګر نورې ژبې هم لکه پشهیي کوچري غرنۍ نورستاني او نورې ژبې هم رواج لري د هغه سیمو اوسیدونکي چې د پاکستان سره سرحد لري دوی خپلې تجارتي معاملې په هغه سیمو کې کوي چې پاکستان ته هم سرحد دی دا خلک وایي چې سرحدي سیمو ته ډېر ژر رسېدلی شو د کونړ ولایت د مرکز څخه مګر ډېری وخت سرحدي سیمې ته د ډېر واورې له امله تړل شوي دي اوسیدونکي په عموم ډول خپل ټول ضروریات په دوبي کې د پاکستان څخه اخلي او د خپل ژمې لپاره یې ساتي د جهانیانو له طرفه دا ولایت وکتل سي نو د زرګونو جهانیانو ځای لري هغه هم په یو کال کې چې کولی سي ډېر زیات مال د افغانستان خزانې ته زیات کړي مګر افسوس په دې چې د امنیت نشتون د امکاناتو نشتون لکه لاره کوتل نو دغه ولایت د جهانیانو له نظره غورځېدلی دی له انجینر صاحب څخه به واده واخلو نور به موږ تنها نه پرېږدي او هر شایسته ځای چې پیدا کوي موږ به هم له ځان سره یوسي تر څو موږ هم له هغه شایسته طبیعت څخه خوند واخلو که څنګه انجینر صاحب که چېرې زما پر ځای بل څوک هم وي او دا شایسته ځای وویني هرومرو به ورڅخه خوند واخلي ګرانو دوستانو ګورئ چې انجینر صاحب بیا هم غواړي چې تنها ولاړ سي
او له ښکلي طبیعت څخه خوند واخلي. مګر زه دا کار نه کوم، که چیرې ښایسته طبیعت پیدا کړم نو تاسو حتما له ځان سره بیایم تر څو زما په شان له هغه منظرو نه خوند واخلئ او هغه د آرامۍ احساس چې زه یې کوم تاسو یې باید هم وکړئ. او اوس ځو تر څو ښایسته ښایسته ځایونه د کونړ ولایت تاسو ته در وپېژنو. هغه ځایونو ته چې زه او انجینر صاحب ځو، تاسو او زما همکاران به هم راسره یاست تر څو دا ښایسته طبیعت په ښه توګه وپېژنو. ځو او ګورو یې. ګرانو دوستانو، تاسو پوهېږئ چې موږ اوس چیرې موقعیت لرو. یو بل ډېر ښایسته ځای او غواړو چې د یو ونې لور ته لاړ شو چې یو وخت ډېره وړوکې نهال و او اوس غټه درخته ده. پوهېږئ دلته ولې درخته دي؟ دا د کونړ ولایت په طبیعت پورې اړه لري. په دې خاطر چې د کونړ ولایت ډېر ښه او ښایسته طبیعت لري، نو په دې خاطر زموږ د هېواد یو ښاغلی دلته یو نهال کرلی و چې اوس یوه غټه درخته ده او څلور طرفه د درخته یې د ډبرو دیوال وهلی چې ټول معلومات به درکړو. ګرانو دوستانو، څرنګه چې زه ګورم دلته ختل هیڅ امکان نه لري، زینه نه لرو چې ورپورته سو او وی ګورو چې څرنګه یې دیوال کړی. وایي چې دا درخته د داود خان په وخت کې ایښودل شوې ده او هغه نهال اوس غټه درخته ده. په دې خاطر دیوال لري چې دا یو یادګار واوسي او حیوانات ورونه رسیږي او خلک هم ورته تاوان ونه رسوي. دا د نهال ایښودل په هغه وخت کې د طبیعت د ساتنې څرګندوي کوي او وګورئ چې زموږ لویانو څومره طبیعت ته اهمیت ورکاوه. نو زه هم هیله مند یم چې موږ هم د هغوی په څیر طبیعت ته پاملرنه وکړو. تاسو نور په انتظار کې نه پرېږدو او زه چې د کونړ ولایت نور ښایسته ځایونه تاسو ته در وښیو. او دا نشانې چې دا ونه ده ډېر د وخته پاتې ده. دا د طبیعت د ساتنې لپاره د نورو او نورو ښایسته ځنګلونو چې موږ تاسو ته په نظر کې نیولي دي تاسو ته یې در پېژنو. که څنګه انجینر صاحب، راځئ چې ځو. څرنګه چې ګورئ طبیعت د سیند د هغې غاړې څخه هم ډېر ښایسته دی. که چیرې وغواړو چې تاسو ته د سیند د هغې غاړې طبیعت در وپېژنو، نو فقط یوه لاره لري او هغه هم د هغې سیمې پل زانګو ده چې د سیند هغې غاړې ته تیر سو او تاسو ته یې د هغې طبیعت در وپېژنو. او یو بل ښایسته شی مو هم په نظر کې درته نیولی دی چې حتما یې در پېژنو. سید انجینر صاحب، ګران دوستانو، پل ته نږدې یو او هغه ځوان چې دلته دی موږ ته به ټول معلومات راکړي. هو، کولی شئ دوستانو ته او لیدونکو ته د دې زانګو په اړه معلومات ورکړئ؟ ګرانو دوستانو، دا د کلي د خلکو د استفادې لپاره دی چې د سیند هغه غاړې ته تیریږي او دا پل یې پخپله جوړ کړی دی او هیڅ کرایه ترې څوک نه اخلي. او ځایونه مو چې درته وویل در پېژنو یې، موږ کولی سو تیر سو.
موږ به د سند هغې غاړې ته تیر شو. په دې کې څو نفره ځایېږي؟ څه وایې؟ موږ ته یې چل راوښه، نو موږ به پخپله لاړ شو. څه وایې؟ هغه وایي چې دوه نفره پکې ځایېږي. ګرانو دوستانو، د زنګو په پله کې دوه نفره کښېني او هغې خواته ځي. دوه نفره کښېني او بل نفر یې چلوي؟ نه، دوه نفره باید وي. یعنی یو نفر کښېني او بل یې بیایي؟ یعنی یو نفر. موږ درې کسان کولی شو پکې لاړ شو. ګرانو دوستانو، اول به انجینر صاحب لاړ سي. نه، اول تاسې لاړ شئ. که چیرې کوم خطر وي نو اول به تاسې دریاب کې ډوب شئ. ګورئ دوستانو، انجینر صاحب وایي چې اول تاسو لاړ شئ. او زما لامبو هم نه ده زده، او د انجینر صاحب لامبو زده ده. نو صحیح ده، یو ځای ځو. صحیح ده، مګر که څه هم خطرناک دی. ګرانو دوستانو، ډېر خطرناک دی. دلته کښېنو، هغې خواته کښېنو. دوستانو، ډېر خطرناک دی. زو دوستانو، ډېر حیرانوونکی دی. که تاسو هم اوسئ، بیا هم حرکت کوو. که چیرې ولغړي نو حتما اوبو ته لویږو. ګرانو دوستانو، هیڅ تشویش مه کوئ، په خیر به تیر سو. ګرانو دوستانو، ډېر ډارونکی دی. ګرانو دوستانو، د دې ځای طبیعت ډېر ښایسته دی. د خطر احساس کوو. بند پاتې یو. ها، څه وایې؟ بند پاتې یو؟ وړاندې نور تلای نه شو. ډېر سخته ده ګرانو دوستانو، دا دوه نفرې ده. هو، خطرناک دی. که تاسو هم اوسئ نو تاسې به د خطر احساس وکړئ. د دې شورول ډېر خطرناک دی. ډېر حیرانوونکی دی او د سیند د اوبو اواز هم په قهر دی. که تر غاړې ووسي نو آرامه به وي، او که پر سر یې ووسي نو د خطر وړ ده. بعد له موږ څخه زموږ تخنیکي همکار به تاسو سره طبیعت د ښکلا در وښیي. هم خطر دی او هم خوند. څنګه سو انجینر صاحب؟ زما لامبو هم نه ده زده. سړی د یو خطر احساس کوي. نور نه ځي؟ ګرانو دوستانو، دلته بند پاتې یو. دعا کوئ چې ژوندي پاتې سو. انجینر صاحب ته مې وویل چې اول ته لاړ سه. نه لاړو. ګرانو دوستانو، ډېر ښایسته طبیعت دی. ډېر ښایسته دی. او دا ملګری کوشش کوي چې صحیح ورسیږو. دې پل تصویر وایي ادامه لري.